السلام علیکم محترم لیدونکو مینوالو، زموږ چینل ارکیټیکچر سټوډیو ته ښه راغلاست. امید لرم چې تاسو ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. زه عبدالباسط حلیمی ستاسو په خدمت کې یم. په تیر لیکچر کې موږ د ډایننګ روم یعنی د ډوډۍ خوراک لپاره فرنیچر جوړ کړ. اوس راځو په دغه لیکچر کې به موږ د کچن یعنی د اشپزخانې لپاره فرنیچر جوړ کړو. راځئ چې پیل کړو. د هر څه مخکې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د زنګ په علامت باندې کلیک کړئ ترڅو زموږ هر نوی ویډیو تر تاسو راورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم، راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. اوس به د اشپزخانې لپاره فرنیچر جوړ کړو. راځو اشپزخانه کومه ده؟ دا د اشپزخانه. په اشپزخانه کې څه ضرورت دي؟ یو کاري میز ضرورت ده چې باید موږ سره کاري میز دلته موجود اوسیږي. راځو کاري میز ورته جوړوو. دغه پلان به د باندې ویسو. دغلته موږ دغه میز په اسانه نشو جوړولی ځکه دا ساحه چې ده کوچنی ده، نو په اسانۍ کار نشو کولی. راځو موف او دلته د باندې راوړو. هغې نه وروسته راځو کاري میز جوړوو. ورته ریټنګل اخلو. یو ریټنګل به داسې واخلو، بل ریټنګل به داسې واخلو. د هغې نه وروسته به راشو اریز، دغه اضافه خط به ترې پاک کړو، ټول به یو کړو. راځو د هغې نه وروسته د باندې ډبل کلیک، دا مې ګروپ کوم. کلم چې مې ګروپ کړو راځو د باندې بیا ډبل کلیک پوش پول. راځو دلته ارتفاع ورکوو. څومره ارتفاع باید دا میز ولري؟ پنځه اتیا به صحیح وي. پنځه اتیا سانتي ورته ارتفاع ورکوم. د هغې نه وروسته راځم دغه مواد به ورته هم همدا اوس نه انتخاب کړم. راځو پین بکټ باندې کلیک. دغه شاوخوا باید کوم مواد وي، یعنی کوم لرګی ورڅخه استفاده وشي. راځو دلته مختلف قسم مواد شته دي، هر یوم چې خوښیږي هم هغه څخه استفاده کوم. زه به دغه ورته انتخاب کړم او همدا به صحیح وي. شاوخوا دپاره دي همدغه مواد وکارول شي. اوربیت دلته هم کارونه. اوس به راشو دلته به یو چوکاټ هم ورکړو. دته دلته داسې خانی خانی جوړو سو، بعضې سامان آلات دلته هم کېښودل شي. راځو افسیټ اخلو. افسیټ اووه سانتي په اندازه به چوکاټ بس وي. اووه سانتي دلته چوکاټ ورکوو. دلته هم اووه سانتي په اندازه چوکاټ ورکوو. د هغې نه وروسته راځو دغه پلان موف کوو او پورته وړو سو موږ ته دا صحیح ښکاره شي چې کوم هلته باید کوم څه ځای په ځای شي. راځو دا داش ساحه ده او دا هم د ترکاري یا د سبزیجاتو د میده کولو ځای ده او دا هم د لوښو د وینځلو ځای ده. راځو لومړی په ده باندې ډبل کلیک. د هغې نه وروسته راځو یو لاین اخلمه داسې. دا ساحه به د دې ساحه جدا کړم. بیا راځمه دلته به هم چوکاټ ورکړم اووه سانتي په اندازه. بیا به دا د سره وصل کړم. د هغې نه وروسته دا به په منځ نیمۍ کړم یا داسې به راشم. هغې څلور سانتي په اندازه د خواته. بیا به راشم دا به د سره وصل کړم. بیا به راشو د اته سانتي به د خواته راشو. بیا به دا د سره وصل کړم. دا به هم په منځ نیم کړم. د منځ برخه ده. راځو څلور سانتي ته خواته دا به د سره وصل کړم. اته سانتي به د خواته راشو. دا به د سره وصل کړم. صحیح شو. د هغې نه وروسته راځو اریز، دغه اضافه خطونه ترې نه پاکوو. دا خط دې هم پاک شي او دا خطونه ترې هم پاکوو. کله مو چې دا خطونه پاک کړل بیا د هغې نه وروسته به دا خط پاتې شو کنه. بل دا خطونه هم باید پاک شي. اوس به راشو دغه برخه به خالي کړو. سو دلته موږ د سامان آلاتو لپاره ځای جوړ کړو. پوش پول څومره په اندازه ده میز چې ده؟ ټول څلور شپېته به صحیح وي. پنځه شپېته میز ده، څلور شپېته به صحیح وي. څلور شپېته ده، څلور شپېته. دا هم خالي کړو، دا برخه هم خالي کړو. راځو دا برخه به هم خالي کړو. څلور شپېته دا برخه هم خالي کړو. څلور شپېته صحیح ده. دا دغه برخې مو هم خالي کړې. اوس راځو لومړی به دغلته د ظرفونو د مینځلو لپاره ځای جوړ کړو. راځو د باندې ډبل کلیک. ریټنګل اخلم.
داسې یو ریکټینګل به واخلم او یو ریکټینګل به داسې واخلم. هغې نه وروسته راځم پوش پول دته به لږ ارتفاع ورکوم، 3 سانتي به بس وي، 3 سانتي ارتفاع ورکوم. د مینځ برخې ته به ژوروالی ورکوم، راځو څومره به ژوروالی ورکوم، 10 سانتي به بس وي، 10 سانتي، دیش سانتي به بس، 10 سانتي مې دته ژوروالی ورکوم. راځو ګورو دا بس لیکو او ډیلیټ، دا ژوروالی مو دته ورکوم. راځو دغه د ظرف پنځلو کوم دغه چې دا مختلف قسم دي، نو راځو موږ یو ساده ډیزاین دلته ورته ورکوو. یو لاین اخلم، مینځ برخه دا ده 15 سانتي په اندازه، داسې راځم 15 سانتي، 15 به صحیح وي. دا راوړم دلته وصلوم همدغه برخه کې، به صحیح وي 15 د خواته راځم 15، بیا به دا دلته وصل کړم. راځو سو د اندازه سره اندازه یو شیشي اوسه شو پوش پول. راځم دا برخه هم تری لري کوم او دا برخه هم تری لري کوم. اوربیت دا داسې یو ډیزاین ورته ورکوم. اوس به راشو دغه برخه به د دې څخه جدا کوم، دا برخه به د دې څخه جدا کوم. راځم یو لاین اخلم، داسې پورته راځو د سو په اندازه دی، سلویخ سانتی په اندازه به صحیح وي، سلویخ سانتی په اندازه دلته راځم. بیا به راشم داسې یو لاین به واخلم د شپېته په اندازه، سلور شپېته ده خو مونږ شپېته اندازه واخلو. سو دلته بیا پله راځي، 2 سانتي بادام واخلو، دا بیرته دلته وصل کوم. دا به هم د سره وصل شو. راځو اوس د باندې ډبل کلیک، دبانې ډبل کلیک او دغه مینځ برخه به تی بیرته لرې کړو. دلته څخه یو کاپي اخلو، موف سو د بلکې ورڅخه هم استفاده وشي. دلته به راوړو، بیا به دلته لږ ارتفاع ورکړو، دلته به 3 خانې جوړې کړو. دلته او کنټرول پرېس کړو، سو څخه کاپي واخلي، همدلته به صحیح وي. او د دې نه وروسته راځو دا پوش پول کوم، د باندې ډبل کلیک پوش پول، دا سهار اړم د سره وصلوم، دا سه هم اړم د سره وصلوم. دا سه هم اړم د سره وصلوم. اوربیت دلته دغه ساحه کې موږ را وکونه ورکو. راځو ما مخکې را وک جوړ کړم، هغه څخه به استفاده وکړم. راځو کمپوننټس دا دي، د کې نشته. راځو کمپوننټس دلته موږ سره را وکونه شته دي، کمپوننټس دا را وک ما مخکې بل هغه د پاره جوړ کړم، هم دغه څخه به استفاده وکړم. را به وړم دلته به وصل کوم. دا خو یو روک در راځو، د څخه دوه روکه جوړو. یو کاپي ترې اخلو، دا یو کاپي ترې اخلو، د سره وسطو یغې نه وروسته راځو اس د سکل لپاره. ته په سکل کې تغیرات راوړو، دا نه د سره دی وصل شي، صحیح شو. بیا راځم سلیکټ، دا بل هم سلیکټ کوم او یو کاپي ترې اخلم. موف دا پورته برخه کې هم را وکونه باید وي، دلته هم دا را وکونه څخه استفاده کوم. د سهه هم یو کاپي اخلم او دا لاندې برخې ته راوړم. دا را وک چې د په سکل کې باید تغیرات راوړو. اس د سکل لپاره شارټ کټ ده، او داسې پورته راوړو، صحیح شو. دا دې را وکونه هم جوړ کړه. کولی شو دغه کې دغه کوم راوک چې وغواړو لږ خلاص هم کوم. راځو دغه به کلیک کوم، موف داسې به لږ خلاص کوم، صحیح شو. بل تاسو غواړئ بل هم کولی شئ چې هغه راوک خلاص کړي. هغې نه وروسته به راشو اوربیت، دا به هم
تقسيم كو رازو ال دلاند بارا دي سطح سخة دي سمر راشي فينزي بيستانتي بباس بي فينزي بيستانتي داس رازو شبكتو سانتي داس رازو بيا دو سانتي پورتا يغينا وروسة دابل تابرتا وصل كو او بيا بلا شو پورتا سو فينزي بيستانتي بپورت دو بيش بسيبي دو بيش سانتي پورتا بيا رازو داس شبكتا او ارتفاع باید دو او دا بیرته سا وصله او ده سره یقین او رو سره زو پوش پول دا رولو ده سره وصله او شیف نمره با ده سخه او کپی وخلو دبانه دبل کلیک او شیف دامیز برخه خالی کو دبانه هم دبل کلیک دامیز برخه بی خالی کو مینز برخه رازو موف ده سخه کپی اخلو کانترول پرس کهو او دلته وصله هون یقین روست بیا رازو پوش پول دا براولو ده سره بیا وصل کو او دا با هم راولو دا سه وصل کو بیا براشو دا برخه با هم وصل کو کانترول زایت دا غا برخه راولو دا با هم دلته وصل کو او دا با هم راولو دلته وصل دادی خانه خانه مکرون دیدین او رو سبه او سرا شده تا پلا هم ورکون تا منگ سر پلا هم و دادا پلا شده دادا بانه کلیک را بیورم دلتا بیا نصب کم شیرتا کم زی که بیا نصب منظم رانه ان پیس صحیح شو اور بیت صحیح بھی کرنا بالکل صحیح ہے رازو دے دس خیو کاپی اخلو موف یو کاپی او تری واخلم کنٹرول پریس کو دے سرے وصلوں بیا براشو دبانے ریٹ کلیک فلالان دغه کمپوننت باید دی شین محور په امتداد باید جهت د تغییر شي دا تغییر شو جهت یې د هغې نه وروسته به راز شم اس د سکل لپاره د ده سکل کې هم تغییر وړم دغه مینځ برخې پورې به دم سکل ته تغییر ورکوم د ده برخې ته هم سکل کې تغییر وړم صحیح شو دغه سکل کې مو ورته تغییر وړم منظم هماغه ځای دپاره مو جوړ کړم رازو بیا د څخه به کاپي واخلو دا هم سلیک کوو دا هم سلیک کوو د هغې نه وروسته رازو موف کاپي ترې اخلو دې دپاره هم وصله وو اس د سکل لپاره سکل کې باید ورته تغییر راوړو بیا به راشو دلته څخه به یو کاپي بل واخلو دلته دپاره به هم همدغه پلې وکاروو اس د موف د موف رازو دلته بیا وصل کو د هغې نه وروسته رازو دې ته دوران ورکوو روټیټ روټیټ څومره دی نوي درجې صحیح ده دته دوران ورکړو رازو د په سکل کې هم تغییر وړو اس د سکل لپاره دا د سره وصل شي بیا به راشو د نه به یو کاپي بل هم واخلو موف کنټرول پر اسکوسو د څخه کاپي واخلي او دلته وصله وو دا دي د الن دې برخې دپاره مو او پلې هم ورکړه دی اوس به راشو د دپاره به مواد انتخاب کوو مټیریلز باندې کلیک کوو او یقین وروسته به راشم کوم مواد راشو میټل پلس پلیزی مواد دی را سره دغه مواد بس دغه څخه استفاده وکړو دا پلیزی مواد داسې دې لپاره انتخابوم صحیح شو رازو یو ریټینګل اخلو دلته به چې د اوبو سطح هم ورکو څو د کې اوبه وي د سره دې وصل شي یغې نه وروسته راځم دغه دپاره هم دا مواد ورکوم اوس به راشو
واټر شته دي را سره. واټر دا اوبه ورته دا قسم اوبه بسي. دلته افیکټ ټول راځو په اډیټینګ، اډیټینګ نه وروسته راځو دا لږ شفافه چې سو هغه لاندې برخه ترې ښکاره شي. صحیح به وي که نه؟ صحیح شو بالکل. هغې نه وروسته به راشو یو نلکه به هم د هغه دپاره ورکو سو د هغه څخه اوبه راشي. راځو کچن ټولز، دلته به نلکه وي. دا د نلکه شته، دا په ده باندې کلیک او د هغې نه وروسته راوړو. دلته به نصب کړو. صحیح شو. دا د هغه نلکه مو هم ورته نصب کړه. د دې نه وروسته به راشو دغلته د سبزیجاتو د میده کولو دپاره هغه باید هم موجود وي. تعمق سره یې دا دشته ده، په ده باندې کلیک کوو او راوړو دلته نصبوو. که چیرته کوچنی او غټ نو بیا سکل کې ورته تغیر راوړو. دا صحیح ده، بالکل فیکس ده. دا ما مخکې جوړ کړی وو نو همدلته به هم ځای په ځای کوم. اوس به راشو داش، داش به هم دلته وي. دا دشته ده، په ده باندې کلیک او را به وړو. دلته به نصب کوو دغه کونج سره به نصب کوو. دغه داش او دغه ما مخکې بلې پروژې لپاره جوړ کړی وو نو دلته موږ سره. تاسو کوشش کوئ چې کله هم کمپوننت جوړوي ځان سره سیختوئ. دغه څخه وروسته هم کولی شئ چې ترې استفاده وکړئ. اوس به راشو دغه پورته برخې ته لپاره هم باید مواد ورکړو. ماټیریلز راځو. دلته به هم تخته ورته انتخاب کړو. دغه به صحیح وي. دا به د پورته برخې لپاره هم انتخاب. دا به صحیح شو که نه؟ هغې نه وروسته راځو دا اوس دغه پلان به سلیک کوم. موو بیرته به لاندې برخې ته راوړم. بیا به راشو دا ټول به سلیک کړو. موو او د سره خو دا تخت هم راغلی. راځو دا به هم سلیک کړو. موو او راوړم یې دلته بیرته وصلوم. صحیح ده دا برخه کې. راځو اشپزخانې ته. دلته به نور بعض شیان نور هم ورته اضافه کړو. دلته داسې یو میز، یو الماری دلته هم باید موجود وي. سو موږ وکولی شو دلته هم سامان آلات کیږدو. راځو دلته ما سره به الماری دا شته ده. راځو د باندې کلیک او دلته داسې یو الماری هم باید موجوده اوسي. لکه خالي ساحه ده باید د څخه هم استفاده وشي. راځو دکې هم مختلف سامان آلات ایښي دي. بیا به راشو د باندې ډبل کلیک کنټرول سي. که غواړئ د جوسر د لاندې وي راځو کنټرول وي. دلته راوړو دلته هم نصبولی شو. تاسو مختلف قسم چې وغواړئ تاسو کولی شئ چې دا دغه جوړ کړئ ځان او ته هر قسم چې ستاسو خوښي. له هغې نه وروسته به راشو دغه میز چوکۍ به هم راوړو. چوکۍ باندې کلیک کوم او هلته چوکۍ به څخه هم استفاده کوم. راځو یو کاپي به ترېنه واخلو. موو کنټرول پرېس کړو د څخه یو کاپي واخلي. دا دوه چوکۍ به بس وي. بل څه باید دلته هغه اشپزخانه کې باید موجود وي. راځو یو دانه یخچال هم باید موجود وي. دنه بکس د یخچالونه ما سره هم شته دي. یخچال پریس کومه دي دادي همدادي هو. راځو دلته مختلف قسم یخچالونه. یو یخچال څخه استفاده کوم. کوم هلته باید دا نصب شي. یخچال دی باید چیرې وي؟ دغلته به کیږدو. راځو په دغه یخچال به صحیح وي. په ده باندې کلیک څه شو. دا د راوړو میل ته نصبوم. مستقیما لاندې راشو. بیا به راشو دته به دوران ورکړو. روټیټ نوي درجو په اندازه د دوران ورکوو. بیا به راشو موو. دا به راوړو دلته به وصل کړو. د دیوال سره به جوخت کیږدو. راځو د سکل کې هم تغیر راوړلی شو. ایس د سکل لپاره داسې لږ نری کړو. داسې هم لږ ارتفاع به هم ورته لږ لوړ. دا د یخچال مو هم دلته
زه په زه کې راځو. نور کوم سامان آلات هم من کولای شو د کی اضافه کوم، کچن نور چی پاتې دي. دا د اور ضد مواد هم باید په اشپزخانه کې موجود وي. زه د باندې کلیک او دلته به نصب کو چیرته موف دیوال سره به نږدې دلته نصب. لږ ورته ارتفاع پورته برخه کې به پورته برخه ته راوړو. همدلته به نږدې صحیح وي. د اور ضد مواد مو هم اشپزخانې لپاره انتخاب کړل. نور خو به څه نه وي، بس به وي همدومره فرنیچر جوړول. تاسو به کولی شئ چې نور هم اضافه والی راوړئ. دا او د نن ورځې درس تر بیا ښه وخت. د خدای په امان.